د خیال درا کې لټوما هسې ورکا غاړه چې د ارمان ستر نړۍ کې وي ملکا غاړه هو ملکا غاړه. د هڅان میډیا یوټیوب چینل ډیرو درنو لیدونکو په ځانګړي ډول د شعر ادب او ترنم مینوالو سلامونه مینه او درنښت مې ومنئ په دې هیله چې ټول به راته رک روغ خوشحاله او سوکاله به یې. د تیر په څیر یو ځل بیا د یو ښه غږ په لټه کې له خوږ عبیدالله میاخیل صاحب سره ناست یو. انو شمبر هم په نننۍ ناسته کې راسره دی او د کیمرې چارې نجیب الله فاروقزی مخ ته وړي. تاسو ټولو نه مننه. میاخیل صاحب هرکلی درته وایم خدای دې راوله ستړی مه شي. مننه. سلام حسن میډیا ټولو کتونکو اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ډېر خوشحاله یم چې تاسو سره په دغه خپرونه کې ګډون کوم. مننه. او خپرونې مو ګورم ډېر خوند راکوي. خوشحاله اوسئ. خپرونې په تاسې رنګینې دي او موږ نیکمرغه یو چې نن ته راسره یې. خبرې به وروسته نور هم سره وکړو. دستي به ملګري څه درنه اوري، څه دې چمتو کړي دي، څه ویې د خیر راته. ولې نه دلته به یو غزل دی دا به درته ترنم کړو. خوند به په دې هیله چې خوښ مو شي. خوند به وکړي. د خیال درا کې لټوما هسې ورکا غاړه د خیال درا کې لټوما هسې ورکا غاړه چې د ارمان ستر نړۍ کې وي ملکا غاړه هو ملکا غاړه. د خیال درا کې لټوما هسې ورکا غاړه د خیال درا کې لټوما هسې ورکا غاړه چې د ارمان ستر نړۍ کې وي ملکا غاړه هو ملکا غاړه. یاره رښتیا که درته ووایم نه جوړېږي یاره رښتیا که درته ووایم نه جوړېږي زما زیږه زیږه لاسونه ستا نازکه غاړه زما زیږه زیږه لاسونه ستا نازکه غاړه چې د ارمان ستر نړۍ کې وي ملکا غاړه هو ملکا غاړه. ستا په مستۍ کې هماسې مې د نکلا هدي ستا په مستۍ کې هماسې مې د نکلا هدي پرې به دې نږدم باسینه تر هټکا غاړه پرې به دې نږدم باسینه تر هټکا غاړه چې د ارمان ستر نړۍ کې وي ملکا غاړه هو ملکا غاړه. هغه چې ټول عمر نور باندې هسکه وړله هغه چې ټول عمر نور باندې هسکه وړله څنګه یې کېښودله خاورو کې په ځمکه غاړه څنګه یې کېښودله خاورو کې په ځمکه غاړه چې د ارمان ستر نړۍ کې وي ملکا غاړه هو ملکا غاړه. د سپرلي او د خزان کیسه لا هغسې ده د سپرلي او د خزان کیسه لا هغسې ده لا یې ورکړې نه ده یو بل ترکه غاړه لا یې ورکړې نه ده یو بل ترکه غاړه چې د ارمان ستر نړۍ کې وي ملکا غاړه هو ملکا غاړه. د خیال درا کې لټوما هسې ورکا غاړه د خیال درا کې لټوما هسې ورکا غاړه چې د ارمان ستر نړۍ کې وي ملکا غاړه هو ملکا غاړه. ډېر ښکلی غزل دی. چا
محمود خزان صاحب. ډیره مننه خوشاله اوسئ.